نغمې نغمې نشې نشې خبرې ستا د خوږې کوکۍ خوږې خبرې په تمامي عمر کې نه ختمیږي د محبت د یوې شپې خبرې په خوله مې هاغسې نیمګړې ګیلې په خوله مې هاغسې نیمګړې ګیلې په زړه مې هاغسې پرتې خبرې زه به تر کومې سموم خبره تا قسم کړی ورانوې خبرې زه به د زړه خبره څه وکړم ته چې په سترګو کې تلې خبرې اوس نه ساقي شته نه محفل نه ډیوې څه چې وې ستا تر سره وې خبرې قاصده هسې قصه مه اوږدوه په یې مخې نه کوي اوږدې خبرې نن به دې غم نوی کوم صابره نن به دې غم نوی کوم صابره در یادوم هاغه زړې خبرې